Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. The first year of the biology non-bul topic munga inshallah discuss ko thermoregulation and plants. Gura pati lecture ki munga hemostasis and plants shuru kare de hemostasis ki munga te osmoregulation wele. Hemostasis dete hui چې د جاندارو په جسم کې داسې صلاحیت چې هغه خپل انټرنل سپیکس چې کوم الله پاک پکې څه کنډیشن خو دي چې هغه برقرار ساتي یا برقرار ساتلو کوشش وکړي. نو هغه کې موږ د اوبو خبره کړله، اسمو ریګولیشن خبره شو. د مطلب یو بوټی دی او بوټي کې چې څومره اوبه پکاري هغه وزن کې ساتي. نو که کمیږي جو امبا اوس اډاپټیشن کې او زیاتیږي هم بس اډاپټیشن کوي. هغه خبره موږ کړله. نن به ان شاء الله موږ وایو thermoregulation in plants. دلته کې د thermoregulation د ټکی ته ورته کې term means heat او regulation مطلب to maintain. نو مقصد د دې خبرې دا دی لکه دا بوټي دي، په بوټو کې هم یو نارمل او کانسټنټ هیټ دی د په خوړو کې هغه هیټ دی لپاره. نو دغه هیټ نه کپرس کې سیوا کې هم بوټي ته مسله او کمیږي نو هم بوټي ته مسله کېږي. نو ګوره بوټو د دوه قسمه هیټ ملاوي، یو د هاي ټمپریچر او بل کولډ ټمپریچر. نو په هاي ټمپریچر کې بوټو ته څه مسلې راځي او بیا د هغو مقابله څنګه کوي، او په کولډ ټمپریچر کې دوی ته مسلې سره راځي او مقابله یې څنګه کوي، هغه به اوس انشاءالله په دې لیکچر کې موږ سټډي کوو. نو دې هاي ټمپریچر ته وګورئ، که فرض کو اوس یو بوټی دی او دغه بوټي ته ټمپریچر ډېر زیات هاي ټمپریچر وي، نو دې بوټو ته به یوه مسله سي. نو ګورئ اولنۍ خبره د نیچر اف انزایمز. لکه دا بوټی دی، د دې بوټي زه دا یوه خلیه رالم، دا خلیه ده او دې خلیې کې تاسو ته پته ده د دنیا مختلف کیمیکل ریاکشن کېږي او هغه کیمیکل ریاکشن څوک تیزوي، هغه څوک دی، هغه انزایم دی. موږ د انزایم په چپټر کې د انزایم په باره کې په ډیټیل خبره کړله. نو تاسو ته پته ده دغه انزایم دپاره سپیسیفیک ټمپریچر وي، ټمپریچر د هغه صحیح سپیسیفیک. که فرض کړه دې انزایم ته ټمپریچر سیوا کې نو دا انزایم به کار نه کوي او دا انزایم به خپل سټرکچر هم بدل کړي، شیپ هم بدل کړي، خراب شي. او که فرض کړه انزایم ته ټمپریچر ته کمی نو بیا هم دا کار نشي کولی. نو انزایم ته خاص ټمپریچر پکار دی. نو که اوس هاي ټمپریچر هاي کړي نو د دې بوټي په دې خولې کې چې کوم انزایم دی هغه انزایم به څه شي، ابډي نیچر شي. مطلب هغه به خپل شکل بدل کړي او هغه کار به اوس دغه انزایم نشي کولی. مطلب دا انزایم داسې شکل کې دا واو دې شکل د ستاسو پوهې دپاره د معلومات یوه خبره د انزایم مسله راغله په هاي ټمپریچر کې. دویمه خبره ودی ته وي د ډیهایډریشن. لکه فرض کا دې خو ګورئ دا بوټی دی او د دې بوټي دا پاڼه ده، ټیک ده، په دې پاڼه کې دا مختلف میزوفیل سیلز دي، دا میزوفیل سیلز دي او دې میزوفیل سیلز په منځ کې تاسو ته پته دلته کې راځي اوبه، دا اوبه پرتې دي. نو که په دې باندې اوس هیټ ډېر سیوا کېږي نو دا د دې کاینټیک انرژي به سیوا کېږي، دا دلته نه دي خوشحاله، نو دا به د سټومیټا په مدد سره بار ته وځي. نو دې بوټي کې د اوبو کمی هم راغلي. دلته چې کومه اوبه دي هغه به بره روانې دي، هاي ټمپریچر د وجې نه کمی راځي بار ته ځي، نو هغه بیا په بره ورو روانې که نه. په ځمکې کې به اوبه دي ورو ورو کمیږي او په دې بوټي نه به بار ته راوځي. نو مطلب ډیهایډریشن دې ته وایي چې د اوبو کمی. نو دویمه مسله به دې د اوبو کمی راځي. دوه خبرې شوې. دریمه خبره دا ده چې کلوزنګ سټومیټا. دا خبره خو تاسو ته پته ده، په تېر لیکچر کې دا خبره مونږ کړله چې سټومیټا د چا په وجه باندې کولاویږي او بندېږي، هغه بیکاز اف واټر. نو چې اوس د دې بوټي نه ته اوبه ورو ورو کمې، نو هلته کې ګارډ سیلز دي، ګارډ سیل ته بیا اوبه دننه نه ځي، نو چې اوبو ته نه ځي نو هغه بیا دا شکل نشي جوړولی، هغه را بند دي، نو بیا به سټومیټا بند شي. نو چې سټومیټا بند شي نو دلته کې اوس بل ټینشن جوړېږي. ټینشن څه شی دی؟ دلته خو پروټوسینز په بوټي کې تورزي کېږي که نه، نو دننه به CO2 ځي په سټومیټا باندې او بار ته به اکسیجن نشي راتلی. نو بس د پروټوسینز قصه هم په دې بوټي کې ډسټرب شي، خراب به شي. دا درې مسلې شي په هاي ټمپریچر کې بوټو ته. نو د دې مسلو مخنیوي دپاره به بوټي اوس څه کوي، راځئ هغې ته وګورئ. اډاپټیشن ټکی بار بار موږ په دې بایولوژي کې ویلی دی. اډاپټیشن دې ته ویل که فرض کې یو کس دی چېرته د یو کلي علاقې نه راغلی، چېرته ښاري ته په کالج کې اډمیشن کړی دی، نو په دې د کلي دا کوم سټوډنټ چې دا به د کالج د ښار په دې کالج کې مطلب ډېر زیات نه عادت دی، هغه د دې ماحول سره عادت نه دی، نو هغه ورو ورو په قلاره میاشت نه هغه هلته کې ځان عادت کړي، دې ته وایي اډاپټیشن. نو د دې خطرناکو خبرو مقابله به دا بوټی څنګه کوي، په هغه کې لومړنۍ خبره زموږ سره ده HSP. HSP څه شی دی؟ هیټ شاک پروټین. دا بوټی نه ده، دا په زیات هیټ په دوران کې دا د یو خاص پروټین جوړوي چې هغه پروټین نوم څه دی؟ HSP. لکه دا پروټین اوس د مخکې نه وي، آلریډي دا جوړي، او که فرض کړه د ټمپریچر ډېر زیات شي لکه د 40 نه وړي 45 پورې ځي، نو دا پروټین به اکټیویټ شي، دا به خپل کار شروع کړي.
ټیک ده. نو چې دا کار شروع کړي نو دا پروټین به څه کار کوي؟ هیټ شاک پروټین. دا چې کوم هیټ په دې بوټي باندې لګي، کوم هیټ پرې لګي، هغه به دا پروټین ابزارب کوي او دې نور خولي ته به دا هیټ څه نه وي، دا به ته ځان مخامخ کړي. ټیک ده. دا پروټین د وجې نه به یا به دا لاړ شي د نورو انزایم نه، یا مطلب په خوليه کې چې د نور څو د هغو نه چپ چاپېره شي او هغه هیټ په هغو ته نه شي ورتلی. دا یو زبردست پروټین دی چې دا آلریډي جوړي یا په دغه ټیم کې به جوړي. کلیر چې کله زیات هیټ شي دغه هیټ په دا پروټین راکاږي، نو دې بوټو کې چې کومه خولي دي هغه خولي کې به ډسټربنس د زیات هیټ د وجې نه راځي. یو اډاپټیشن خو دا دی. بل دا چې کلوز سټومیټا آلریډي په خپله بندېږي بیکاز اف شارټیج اف واټر. نو سټومیټا به دې لپاره باندې چې مطلب کوم لږې ډېرې اوبه پاتې چې هغه بهر ته ونوځي، نو سټومیټا د دې باندې دلته پکار دي. پروټوسین د خیر لږ سات لپاره سټاپ شي، خو دلته کې چې اوبه ترې ضایع نه شي نو سټومیټا به بندوي. دویمه خبره دا ده. او بل دی ایواپوریټینګ کولینګ. دلته خبره اوس دا ده چې دلته کې زیات هیټ دی، مطلب زه تاسو وایم چې د جولای 15 تاریخ دی ډېر زیات هیټ دی. نو دلته کې بار نه دا زه تاسو دا جوړم، دا بوټی دی، فرض کړه دا بوټی دی، نو دنه چپچاپېره ډېره زیاته ګرمي ده. زه به دا په دې شو کوم دا ډېره زیاته ګرمي ده. د دې سرو ډاټس مطلب دا چې ډېره ګرمي ده. نو دلته خو د دې سټومیټا باندې وي چې سټومیټا باندې نو مطلب دې نه بار هغه ویفرز نه راوځي که نه چې هغه یخ باندې ماحول جوړ کړي، نو هغه نه راوځي. نو دلته کې بیا په دې بوټي کې دوه قسمه سوري نور دي، یو لینټیسلز دی، لینټیسلز، او بل دی کیوټیکلز. لینټیسلز زموږ سره په دې تنه کې وي کچې کچې سوري پکې، او کیوټیکل زموږ سره د دې تنې نه علاوه د اوډي سټیم نه علاوه په پاڼه کې، په فروټ کې، مطلب په دې کې زموږ سره کچې کچې سوري، نو د هغو نه بار ته اوبه راوځي. ټیک شو چې هغو نه بار ته اوبه راوځي نو د دې بوټي دا چپ چاپېره علاقه به اوس یخه شان لګي، کولینګ افیکټ به کېږي. نو چې سټومیټا بند ده نو اوبه به کولینګ افیکټ بدله څوک کوي، ایواپوریټینګ کولینګ افیکټ پر څوک جوړوي؟ د لینټیسلز او د کیوټیکل په مدد سره. دا خو موږ د هاي ټمپریچر خبره وکړو چې هاي ټمپریچر دا درې مسلې به ته راځي، د دغه درې مسالو مخنیوی دا دی. اوس راځي بالفرض که دې بوټي ته د ټمپریچر یخ نو دا نور دی، زه در کوم مطلب د دا ټمپریچر یخ دی، چې ټمپریچر یخ دی نو دلته کې به دې بوټي څه څه کېږي دې ته ګورئ. نو په کول ټمپریچر کې به دې بوټي ته تکلیف صحیح. هغه نمبر 1 فلویډیټي اف سیل ممبرین. تاسو ته پته ده دا بوټی دی، دې بوټي نه دا خوليه ما راواخیسته، دا زما څه شو خوليه، او دا څه شی شو؟ دا سیل ممبرین شو، او دا لیټ سپوز دا سیل وال شو. تاسو ته دا هم پته ده چې دا سیل ممبرین زموږ سره فلویډ لایک سټرکچر دی، مطلب د اوبو په شان دی. لکه دې ته فلویډ میوزیک موډل دی ته وایي که نه، مطلب دا داسې اوبه غوندې کې پرده غوندې کې ده، کلکه داسې پرده نه ده، اوبه غوندې کې فلویډ دی. نو چې اوس ټمپریچر دی ته ډېر زیات شي یخ شي نو دا فلویډ نه دی، دا به مطلب کرسټل ته واوړي، کرسټل کلک به شي. په فریج کې چې تاسو اوبه کېږدئ نو هغه اوبه فلویډ وي او هغه بیا په فریج کې هغه واورې ته واوړي نو واوره کرسټل شي. نو دلته خو ټوله غټه مسله موږ ته دی په یخ ټمپریچر کې د دې سیل ممبرین د کم ټمپریچر د وجې نه فلویډیټي اف سیل ممبرین به ډسټرب کېږي، هغه مطلب فلویډ لایک سټرکچر به کرسټل ته واوړي، کلک به شي. سټرکچر اف سیل ممبرین پروټین ګوره هغه الریډي مخکې نه دا خراب دی. لکه دا سیل ممبرین زه لږ زوم کوم، دا سیل ممبرین دی. یو خو دا سیل ممبرین په خپله مطلب سالډ شکل ته وړي، او بل په دې کې چې کومه دنه پروټین دی، پروټین هغه پروټین به هم خراب شي. سیل ممبرین په خپله خراب، او په سیل ممبرین کې بیا پروټین هم خرابېږي. دا خبره شوه. بل کرسټل فارمیشن ان سیلز. بله خبره دا ده چې دلته کې دا کومه دغه نه ده، سایټوپلازم ده، دا نیوکلیوس دا سایټوپلازم دی، دا به هم کرسټل شي، دا به هم کرسټل کېږي، مطلب وار غوندې کې شی به دې جوړېږي. نو دلته کې چې کوم انزایمز دی په دې دلته هم انزایم په دې خولې کې شته دی که نه، نو دا خو په دومره کم ټمپریچر باندې کار نه شي کولی، چې کار نه شي کولی نو کیمیکل ریاکشن به ودرېږي. چې کیمیکل ریاکشن ودرېږي نو مطلب د دې بوټي د ژوندي پاتې کېدو چانسز ډېر زیات کم شو، مطلب دا به مړ کېږي، ختمېږي به دا بوټي. دا درې مسلې دي. سیل ممبرین به ډسټرب کېږي، په سیل ممبرین کې چې کوم پروټین هغه هم ډسټرب کېږي، او د سایټوپلازم چې کومه دی دنده ټوله خولي ده، سایټوپلازم مطلب وګوره ټوله فلویډ دی که نه، هغه هم کرسټل ته وړي. نو د دې خبره به اوس صحیح، د دې درې مسلو مخنیوی به صحیح. د دې حل څه دی؟ اولنۍ خبره ده انسیچوریټډ فیټي اسید. انسیچوریټډ فیټي اسید به دا بوټی جوړي. اوس انسیچوریټډ فیټي اسید څه ته وایي؟ ګورئ دا یاد ساتي، زموږ چې کومه تیل غوندې کې سټرکچر دی، تیل پېژنئ که نه، شړشمو تیل یا که مطلب کوکینګ آیل دی، هغه کوکینګ آیل یا شړشمو تیل چې کومه تاسو په فریج کې کېږدئ او 0 ډګري سینټیګریډ نه د
تاسو ټمپریچر کم کړئ نو دا به هم په دغه حالات کې مطلب دا سالډ ته نه وړي د دې نه واوره ټایپ شی نه جوړېږي نو مطلب دا ولې ځکه چې په دې کې انسیچوریټډ فیټي اسید دي نو دا بوټي به خپل ماشین سٹارټ کړي او څه جوړول شروع کړي انسیچوریټډ فیټي اسید به جوړ کړي چې انسیچوریټډ فیټي اسید دوی جوړ کړو او دا سیل ممبرین چې کوم دی نو دا به اوس د انسیچوریټډ فیټي اسید نه د فلویډ نه مطلب کریسټل ته نه وړي دا مسله خو حل شوه د څه په ماده سره حل شوه د انسیچوریټډ فیټي اسید په ماده سره به د دیو چې کوم سیل ممبرین دی هغه سیل ممبرین به اوس دغه ته نه وړي د دې لیکوډ به سالډ ته نه وړي د دې نه علاوه بیا بل زموږ سره دی سایټوپلازم سالوټ دلته په دې کې کومه سالوټ دی دا سالوټ ده ٹھیک ده نو په دې سایټوپلازم په دې سالوټ کې هم د څه مسله را دیو چینج راولي چې مطلب دا به هم نه سالډ کېږي دا به سالډ نه جوړېږي کلیر او بل دی آیس لیر دلته کې تاسو ته پته ده لکه فرض کړه دا زموږ سره سمندر دی دا سمندر دې خبره د اگزامپل کوي په دې سمندر کې چې کله ډېر سخت جمع شي نو دلته کې په دې کې دا مایع نو په دې سمندر د پاس دلته کې د واورې یو لیر جوړېږي یا خپانچ ته موږ وایو نو دا زموږ سره یو انسولیټر دی د دې نه ښکته زیاتې هیټ لکه مطلب دې نه زیات هیټ دې لاندې ووته نه ځي نو په دې کې دا مایع ژوندي پاتې کېږي د څه د وجې نه د دې آیس د دې واورې د دې لیر د وجې نه نو دغه شان دلته کې چې کومه د دیو دا سیلواله سیل ممبرین په منځ کې به دیو داسې د واورې شان لیر جوړ کړي داسې بار د سیل ممبرین او د سیلوال په منځ کې به داسې یو لیر جوړ کړي دا کلیر چې دا جوړ کړو نو مطلب سایټوپلازم ته به اوس دنده کم هیټ نه راځي مطلب یخني بند نه راځي څه د وجې نه د دې آیس لیر د وجې نه آیس لیر زموږ سره یو انسولیټر مطلب دې نه هیټ نه پاس کېږي دا هیټ چې کومه دی هغه به د سیل وال نه هم راوړي دلته به راشي دې نه به کته نه راځي ولې به نه راځي چې د سیل ممبرین او د سیل وال په منځ کې د واورې شان دا لیر جوړ دی نو قانون دا دی چې د دې نه هیټ نشي پاس کېدی چې نه پاس کېږي دلته به دلته چې خپل هیټ یې به برقرار وي د بار نه به د زیاتې ایکسټرا یخني نه راځي دا زموږ سره د ترموریګولیشن خبرې شوې د بوټو په باره کې که زیات ټمپریچر مسلې به دغه به اډاپټیشن وي که ټمپریچر کم و نو دغه به مسلې او دا اډاپټیشن شو نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک ملاقات کوم تھینک یو الله حافظ